الا کا کاله ته کومه تو پکې نه یار ډیره زیاته واوره ده وینه لمونو کې مې ټوله واوره پرته ده غرونه هم ده اوور ډک دي چې لفټ کې روان یو ښکته هم ډېر زیات دنګ ځای دی مخکې شاته ډېر زیات دغه دی یار د 20 منټو چې یار لفټ دی یو سایډ نه ډېر زیات اوږد دی مونږ روان یو مخکې واورې ته ګوره څنګه حالات دي دا زمونږ اسرار روډ دی لنډې کوتل والا څنګه یې دود څه دی هیدر چې در غلولې اوس مونږ په ښکته باندې ځو کافي د یرې ځای دی دا بیا ځکه ستا اواز هم نه راوځي ناظم صاحب ګوره ښکتې ته ورته ګوره دوست په ښکته باندې مونږ روان یو دا په ښکته باندې روان یو بیا به واپس چې کوم دی بره خیجو بیا نو دا یو غر ته به خیژي بیا به کوزیږي بیا به دغه کیږي اونچایي ده اترایي ده پکې